لله رب العالمين والصلاة والسلام على خاتم الأنبياء والمرسلين خصوصا على الخلفاء الراشدين الهادين المهديين. أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ولكن الله حبب إليكم الإيمان وزينه في قلوبكم وكره إليكم الكفر والفسوق والعصيان. وقال النبي صلى الله عليه وسلم: أصحابي كالنجوم فبأيهم اقتديتم اهتديتم. صدق الله العظيم وصدق رسوله النبي الكريم ونحن على ذلك من الشاهدين والشاكرين. دا أفغان دار العلوم محترم وطالبان، أولا السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. رسل السلام إن شاء الله العزيز ننزم موضوع بي دا صحابي كرام أو دديد دخمنان فباركين. محترم سابعون دا أنبياء ونفس دا هرچان اوچت مقام دا صحابي كرام دے. اللہ تعالیٰ في قرآن مجید کی دا صحابي كرام شان فضیلت مرتبہ او مقام بار بار بیان کرے دے. لکچ ارشاد دے: محمد رسول الله والذين معه أشداء على الكفار رحماء بينهم. يعني محمد صلى الله عليه وسلم دا اللہ تعالیٰ رسول دے او چاچ دا هغه صحبت حاصل کرے دے هغوی دا کافران مبارک ډیر سخت دي او بخپل منځ کې ډیر مهربان دي. د دې آیت پر رڼا کې دا ویل کېدای شي چې تمام انبیا د صحابه و نفس د هر چا نه افضل دي. صحابه کرام د رسول الله صلی الله علیه وسلم سپاهیان دي. صحابه کرام د رسول الله صلی الله علیه وسلم پوځ دی. څوک سپاهی چې د پوځ خلاف خوله وخوځوي نو هغوی ته د مرګ دارو ویلی شي. دارنګې څوک چې د رسول الله صلی الله علیه وسلم د فوج خلاف اللسان تراشي کوي فالقلم یا ژبه د هغوی خلاف استعمالوي هغوی هم د اسلام نه باغیان دي. محترمو سامعینو، که نبي اکرم صلی الله علیه وسلم سپګمۍ ده نو صحابه ستوري دي. که نبي کریم صلی الله علیه وسلم شمع ده نو صحابه ترې قربانونکي دي. نبي کریم صلی الله علیه وسلم امام دی نو صحابه یې مقتدیان دي. نبي علیه الصلاة والسلام مرشد دی نو صحابه یې مریدان دي. نبي علیه الصلاة والسلام واعظ دی نو صحابه یې سامعین دي. نبي علیه الصلاة والسلام زیری ورکوونکی دی نو صحابه د دې مستحقین دي. نبي علیه السلام سپه سالار دی نو صحابه یې لښکر دی. نبي علیه الصلاة والسلام استاد دی نو صحابه یې شاګردان دي. محترم سامعینو، په قرآن مجید کې الله تعالی د صحابه کرامو مقام بار بار فرمایلی دی. لکه لقد رضي الله عن المؤمنين، يعني الله تعالی راضي شو د مؤمنانو نه. په بعضې مقام کې فرمایي: اولئک هم الصادقون، اولئک هم المفلحون، اولئک هم الراشدون، اولئک هم المتقون. همدوی رښتیني دي، همدوی فلاح موندونکي دي، همدوی فریضګاران دي او همدوی هدایت یافته ده. کله کله د صحابه کرام مبارک فرمایي: لكن الله حبب إليكم الإيمان وزينه في قلوبكم. يعني الله تعالی ایمان ستاسو د پاره محبوب وګرځولو، يعني ایمان یې ستاسو په زړونو کې ښایسته کړو. رسول الله صلی الله علیه وسلم په خپل هم د صحابه کرامو لوی تعریف کړی دی. لکه چې د نبوي ارشاد دی: بهترینه زمانه زما ده او زما نفس متصل، يعني د صحابه کرامو زمانه ده. او بیا وفرمایل: زما صحابه د ستور په شان دي او چا چې د هغه پیروي وکړه نو فلاح به حاصل کړي. الله تعالی او د هغه رسول صلی الله علیه وسلم د صحابه کرامو دومره ډېر تعریف کړی دی. اخر د دې څه وجه ده؟ د دې صرف یو وجه نه ده بلکې د دې بې شمېره وجوهات دي. صحابه کرامو د الله او د هغه رسول سره دومره محبت کولو چې دنیا راتلونکي د عشق او محبت تمام داستانونه د دې مثال پیش کولو نه قاصر دي. د دوی کردار دومره روښانه و چې د
شبنم پرخ د دوی په وړاندې هیڅ نه وه. هغوی په ژبه پاخه او په قول رښتینې وه. د هغوی ایمان دومره مضبوط و چې د غرونو مضبوطیا به ترې وشرمېږي. مخالفینو به هغوی د ایمان نه د لرې کولو دپاره، د ایمان نه د مرتد کولو دپاره، د ایمان نه د اړولو دپاره هره حربه استعمال کړه. داسې حربه نه وه چې هغوی دې نه استعمال کړې، داسې یو ظلم نه و چې هغوی دې نه ورباندې کړی، داسې یو ستم نه و چې هغوی دې نه ورباندې کړی. لیکن صحابه کرامو چې کوم دین خپل کړی و د هغوی نه په شا تلونکي نه وو. صحابه کرام په ګرم انګار سملولی شروع، په ګرمو شګو سملولی شروع. هغوی په څپېړو وهلو د نصر نه محروم کړی شول او په لرګو وهلو په وینو رنګ کړی شول. لیکن صحابه کرام بیا هم خپل ایمان وانه وستل، بیا هم د نبي علیه السلام ملګرتیا پرې نه ښودل. نن په بحر، عرب، عجم، مصر، شام، چین او ایشان کې چې د الله تعالی نوم اخیستل کېږي، دا خپله دا نظام په خپله راغلی که په دې باندې خواري تېره سوې؟ نه، دا نظام خپله نه دی راغلی، بلکې په دې باندې د محمد رسول الله صلی الله علیه وسلم د سپاهیانو، د فوجانو، د سامعینو، د مستحقینو قربانۍ تېرې شوي دي. د افغانستان کې چې نظام راغلی دا مفت نه دی راغلی. په دې باندې د شهید فدایي نثار احمد وینه توی سوې، په دې باندې د ملا اختر محمد منصور صاحب وینه توی سوې، په دې باندې ملا محمد عمر مجاهد څومره خوارې تېرې کړې دي. دا نظام یې موږ تاسو ته دا دې پرېښود. محترمو سامعینو، موږ تاسو ته پکار دی چې دا نظام هم تر بل چا پورې داسې قائم ورسوو. نو که له ما څه غلطي سوي، اول د الله جل جلاله نه، ثانیا له تاسو څخه بښنه غواړم. واخر دعوانا ان الحمد لله رب العالمين.